غزنی ولایت کې د امن روغتیا ریاست مسولین وایي چې نن دغه ولایت د کوچیانو په نامه له یوې ښوونځي ورته په لسګونو زده کوونکي مسموم اورول شوي. د غزنی د ملکي روغتون رئیس باز محمد همت له میلمه راډیو سره په خبرو کې وویل چې د غزنی ولایت د کوچیانو له ښوونځي ورته مسموم زده کوونکي اورول شوي دي. باز محمد همت وویل په مجموع کې تر اوسه دوی ته 19 زده کوونکي مسموم اورول شوي. دی وایي زده کوونکو ته یوازې ویره پیدا شوې د غذایي او اوبو له لارې نه دي مسموم شوي. نن تقریبا لس بجې د کوچیانو د علیلیسې څخه چې وکیل محمد جان خان کوچي په نامه باندې مشهوره ده، تقریبا 19 نفره شاګردان دغه لیسې چې تقریبا ټول ځوانان دي ولایتي روغتون ته انتقال شوي دي، دوی ته روحي مشکل ورته پیدا شوی ده. نور کوم غذایي یا د اوبو تصمم نشته، روحي مشکل ورته پیدا شوی ده او دلته لازم درملنه ورته وشوه. د نوموړي په وینا د ټولو درملنه د لې روغتون کې وشوه او ټول لا هم په روغتون کې تر درملنې لاندې دي. بل لور ته د یاد ښوونځي مدیر محمد داوود کوچی وایي تر 50 زیات زده کوونکي مسموم شوي خو په علت یې نه پوهېږي. نوموړی وایي د کوچیانو لیسه په داسې ځای کې قرار لري چې هلته هره شپه جګړه وي او هم هلته د حیواناتو د وژلو ځای ده. دی وایي چې زده کوونکي کېدای شي ډار شوي وي او یا هم د بدبویي له لاسه مسموم شوي وي. د کوچیانو لیسه د جنګ په لومړۍ کرښه کې پرته ده. هلته هره ورځ جنګي حالات ده. دومه خبره د دې پسې موږ ته نږدې په 50 متره کې د غزني مسلخ یا کشتارګاه ده، چې هلته د موږ د لیسې انګړ ته د غبدبیي تاپون رارسېدلی ده. دلته زیاته ګرمي ده، تاسې کولی سئ هلته ولاړ سئ، هغه ساحه له نږدې نه وګورئ. په بار بار باندې مو مقام د ولایت ته، مقام د شاروالي ته، پوهنې ریاست ته په دې مورد باندې وړاندیزونه کړي. اخوا ته مسموم شوي زده کوونکي وایي د شپې په لیلیه کې هم د زده کوونکو وضعیت سم نه و، او نهاري زده کوونکي چې راغلل هغوی هم په همدې ناروغي اخته شول. دوی وایي لاسونه او پښو یې کار پرېښودل، نور په ځانو نه دي خبر شوي تر څو په روغتون کې په هوښ راغلل. هلته د ګیرت ولسوالۍ اوس په چاند لسه کې اوسم، لسه کې سنټ یم. زه د ملګري پوښتنې ته ورغلم، ملګري مې دغسې زړه اچولی و، بس زه هم ځان نه یم کېدلی. اول یادم دغه په شبخانه کې وم، ځان راغلم زه په شبخانه کې وم، بس اوس یې کرار پروت وم. سم وم نه سم وم، دا یو لاس مې کار پاتې هېڅ هم کار نه کړو، زه به مې کار نه کړو هېڅ کار نه. خو په سیمه کې د دوغو زده کوونکو پلرونه او قومي مشران د پوهنې ریاست په ناغړي تورنوي وایي چې یو خو په هغه سیمه کې هر وخت جګړې وي، د حیواناتو د وژلو ځای هلته شتون لري، او بل دلیل یې زده کوونکو ته هغه خواړه ورکول کېږي چې یا بې کیفیته وي او یا هم تر وخت تیر وي. څنګه چې تاسو خبر یاست، مهاجر کوچي په لسه کې نن ورځ ډېر الیکان مسموم شوي او خراب شوي. هغه درې علت د عمومي دي: یو محیط زیست خراب ده، بل هلته د جنګ ساحه ده، دوه الیکان تر جنګ ته دریم په دې قرارداد کې ډېر غبن شوی ده. دا بې کیفیته مواد ورځي، ټول ته تاریخ تېر مواد ورځي. سیاست معرف د هغو هېڅ نظارت او څېړنه نه کوي. دا ټول مسؤلیت رئیس معرف ده. کوچیانو لیسه لکه یو پرکسې دي، ټوله شپه تر ټکار لاندې الیکانو باندې روحن په تاثیر کې د سیاحت له مخې بعد لږ دغه لیسه دالته جوړه شوه. په مابین کې د کومو تعصباتو له مخې نه پوهېږم، د هلته مسلخ ورته جوړ شو. هغه اوبه د لیسې په مابین کې رابهېږي، د حیواناتو للمنونه، د حیواناتو وینې، مچان پېکېني، غومبسې پېکې. خو د دوی په وینا چې تر اوسه د دې مسمومیت اصلي لامل نه دی په ډاګه شوی. خو بل لور ته د ملکي روغتون روغتیا پالان وایي چې د مسموم شویو زده کوونکو د وینې بیلګې اخیستې او څېړنې پیل کړې دي. دغه روغتیا پالان وایي په دوو زده کوونکو روحي شوک یا فشار راغلی، خو د دوی تر تداوی لاندې دي. ته یو زموږ ته اثر مرزام هغه ته ورکړې ما چې ورې دلته هغه ځای نه سو یم د تنګین سنټر ته مې انتقال کړې دلته راغلی. اوس دلته دې باندې یو روحي شوک راغلی، موږ هغه ته کانور جان د سردار وایي کنه. هغه بعضې کسان به کېدای شي مشکلات یا ځای مشکل یا درس مشکل یا د غذا اطمان یو استرسور دی لري. څلوېښت مرزان موږ ته راغلی تر اوسه، د دې مجموع شاګردان نه هلته کولی یو دوه نورې اوس تر وړم وضعیت کړه انشاءالله چې ژور خبر نه ده دوا ته. دا لومړی ځل نه ده چې په غزنی کې د ښوونځیو زده کوونکي مسموم کېږي. تر دې وړاندې هم په زرګونو زرګونو نجونې او هلکان زده کوونکي مسموم شوي وو. ثاقب افغان، میلمه راډیو، غزنی.